Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grandostano, the tarjami or the tafsir pa program ki tafsta harkale aw stadi mashiwa Rabbil Azal, Khaliki Kainaz, Mustaso, the Quran Kareem for Kan Hamid, tafsir or tarjamawail, Pakhpalu jinnab ki kabulu manzuru farmai, Allah pak the mala. دا حق وینا کولو دا قرآن کریم دا تفسیر و ترجمه دا حق ادا کولو توفیق نصیب فرمای او بیا مونگ طولو تا پا دی قرآن کریم پا عظیم کتاب پا حکاماتو باندی عمل کل توفیق نصیب فرمای دوستانو دروش شریف نبا آغازو کو او بیا برازو نن با دا کم زینا ترجمه و تفسیر وایو دا غی نشاندهین تاسو تا کولو غارم خو آغاز بو کو دا درود پاک شریفنا اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آله و بارک و سلم و سلم علی اللهم صلی علی نبینا و کریمنا و حبیبنا محمد و بارک و سلم و سلم علی دوستانو زمونگا دا قرآن کریم ترجمه دا سورة آل عمران پارا نمبر تین آیت نمبر تیرہ پوری مونگا تفسیر و ترجمہ بیان کرو نن بھی انشاءاللہ آغاز کو دا سورة آل عمران پارا نمبر تین آیت نمبر چودہ نا دوستانو چکم آیات مبارک زمونگا ما خو ارادت داوا چھ پتیر درس کے دے مکمل تفسیر بیان کم خوچین کے وقت مونگ دا تفسیر و ترجمہ دا پارا کم پریوزی نونن دا آیات مبارک پا تفسیر باندے عرص کولو غاڑا ما او دا دغی تفسیر بنیادی چه کم پیغامات تی پاغی بانده بز سیر گفتگو کول غارما دا دی وجه نا چه دا قرآن کریم کم مقصد کم فلسفه او کم پیغام ده چه پاغی بانده مونگ پا آسان بانده پوشو او دا عمل کولو کوشش هم اکڑیشو دوستانو چه کم آیات مبارک تای زینا لن ناس حب الشهوات من النساء والبنین الآیات تر آیات اخیر پوری آیت نمبر چودہ پا دیکھے رب العزال خالق کائنات دا انسان پا دغی دنیا کے دا جوان دا تیرولو چکم متعلقہ سیزون دی او انسان دا غی سر تعلق دے پا دی آیات مبارک باندے مون سنا سو وضاحت پا تیر درس کی کڑے ہو خوچون کے راترون کی آیات سر دی آیات لگ جوڑ دے دا دی وجہ نا دا دغی آیات مبارک مختصر غوندی وضاحت او بیا مزید دا غیر ترجمه او دا مخ کی آیات سر بمونگا لگا چه کم تفسیر دی دا بلک پا آسان باندی تاسو سمجھ تراشی پا دی آیات مبارک کی رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمائی چه انسان دا دیر و سیزون سرا محبت ساتی یو محبت یعنی انسان شہوات او چه کم ارزوگانی او کم مرادون دی نو دا دیر زیاد تی پاگی که دا انسان اول چه کم مقصد دا دنیا بی یا پا دنیا کی دا اسے دو چه زان دا پارا کم نعمتونو فیرس تایر کرنو پاگی که اولاد چه دے او دا اولاد چونکی دا بی بی نکی گی دا خپل خزی نکی گی نو آغاز دا بی بی نکی گی بیا پس اور دا اولاد نکی گی نو انسان دا پارا پا دنیا کی ٹولنا غٹ نعمت چه دے صالح خز دا لکسنگ حدیث پاک کے رازی چه دنیا کی آج داغی حدیث مبارک پیغام دا چی دنیا کے انسان دا خزا ملاو شیخا نیک عمل خزا دا دنیا جنت جوڑی گنی داغی پا مخالف باندے بدا خزا بدماش خزا بدکردار خزا عزو باللہ دا انسان دا پارا جہنم دے بارحال دے حدیث مبارک کے اول ذکر چی انسان کم خواہشات تی کم نفسانی خواہشات تی کم شہوات تی دا ٹولنا اول دا انسان زی خپل کوروادان طرف تا او بیا دغه نه بعد الله فرمایي تبارک و تعالی چې د انسان محبت بچو سرم دی دارنګي جمع کړی شوی مال او دولت سرم دی چې هغه سپین زر دی او سره زر دی او دارنګي والخیل المسومته او دارنګي نخادار چې کوم ګران ګران اسونه یې لکه ما تیر درس کې عرض کړی او لکه نن سبا پراډو گاډی شول وی ایډ گاډی شول وغیرہ وغیرہ نو دارنګي غټ غټ گاډی او غټ غټ چکم سورلیانی دی اگم دے انسان دا پارا یو قسمہ
په دنیا کې یو نعمت ته انسان سره محبت ساتي ودارنګي چې کوم ساروی دی او فصلونه دی وغیرہ وغیرہ دا د انسان د پاره خسته کړی شوی دی او انسان د دې سره محبت ساتي خو رب العالمین خالق کائنات د آیات مبارک په اخر کې ارشاد فرمایل ذالک متاع الحیات الدنیا د دنیا د ژوند تیرې دو ساز او سامان دی خو لیکن الله تبارک تعالی سره ډیر بهترین زید ورتګ دی زید او سیدو دے او خخ زین دی اللہ پاک سره دا آیات مبارک تر دې حد پورې مونږه ویلې او تفسیر مختصر مونږه عرض کړو خو لیکن دوباره وینا ضرورت دی د پاره پیښو چې وروستو آیات مبارک شرازین او اغید دی آیات سره ډیر جوړ جوړخت دی او هغه دا چې الله تبارک تعالی داسې زونه وشمارل چې د خزو سره د بچو سره د مال او دولت سره دارنګ د اسونو سره دارنګ د نورس سوارلو سره او زناورو سره او فصلونو سره د انسان مینه محبت ته او په دې باندې د انسان گزران د زندګۍ د په دې باندې زندگی تیریږي خو رب العالمین فرمایي چې د دینه د دې سیزون نه اوس مخ کې آیات کې راځي چې د دې سیزون نه بهتر تا ته ونه خایم اے محبوب کریم تخپلو متیان ته وایه چې دینه بهتر سیز تاسو ته ونه خایم نو دې آیات کې دا راځي دې سیزون نه بهتر نو کم سیزونه نو دغی آیات مبارک په دغی سیزونو باندې ما وضاحت وکړو چې نننی آیات مبارک کې چې کوم راځي چې د دې سیزون نه بهتر تاسو ته ونه خایم چې الله پاک د بندگانو د نیکانو پرهیزګارانو دپاره تیار کړي دي او هغه بهتر سیزونه الله پاک خپله قرآن کریم کې فرمایي نو کومو سیزون نه بهتر سیزونه نو الله تبارک تعالی آیات کریمه تاسو ته ما عرض کو چې الله پاک په دې آیات کې ارشاد فرمایي چې دغه بهتر دغه سیزونه بهتر درته ونه خایم نو دغه سیزونه مراد هغه سیزونه دي چې کوم مخکې آیات کې په تیر درس کې ما تاسو ته وړاندې کړي وو نو دوستانو دا چې کوم دنیاوي ژوند دی د دې دپاره دنیا بل وسایل په دې نه خو به څوک انکار نه کوي چې دنیا په وسایلو باندې آباده ده چا سره ډېر وسایل وي آخرت کې به د ډېرو وسایلو پوښتنه کیږي چا سره کم وسایل وي نو هغې نه به د کم وسایلو پوښتنه کیږي چا سره ډېر یو لیمټ سره د ژوند د ګزرانو د تیرېدو یو څو سیزونه دي ورسره هغوی نه به د هغې سیز باره کې پوښتنه کیږي خو غرض دا چې دنیا بل وسایل دنیا په وسایلو باندې ده او په وسایلو باندې روانه ده دې نه هم څوک سترګې نشي پټولی خو شریعت چې کوم مونږ استاذ ته په دغه آیاتونو مبارکه وکړي کوم پیغام راکوي هغه دا چې دنیا وسایل ضرور اپناول پکار دي خو لیکن د دغې دنیا وسایلو کې دومره نه دي ډوبېدل پکار چې هغه سیزونه چې کوم اوس په نننی آیات کې راځي او هغه الله پاک مونږ دپاره تیار کړي دي نو رب العالمین پیغام دا دی چې دنیا په دغې سیزونو کې دومره نه دي ډوبېدل پکار چې بیا د آخرت هغه سیزونه چې د دې نه بهتر الله پاک پیدا کړي هغه د انسان نه فوت نشي هغه د انسان نه پاتې نشي یا انسان نه په هغې کې چېرته کمزوري را نشي د هغې په انعاماتو په ورکړه کې انسان چېرته محرومه پاتې نشي نو رب العالمین خالق کائنات مونږ استاسو په دې آیات کریمه او په نننی آیات کریمه کې زمونږ ذهن سازی دا جوړول غواړي چې دنیا د وسایلو نوم دی ذالک متاع الحیات الدنیا دا د دنیا د ژوند د تیرېدو ساز و سامان دی خو د دې نه بهتر ساز و سامان دا د آخرت دی او آخرت کې څه موجود دی آیات مبارک کې برازی نو رب العالمین پیغام دا ورکوي چې د دنیاوي ساز و سامان سره به ستاسو تعلق ضرور وي ځکه چې ژوند تیرې دا ټول سیزونه آیات کې ذکر شول دې سره به ستا واسطه ضرور وي خو لیکن واسطه دومره نږدې او دومره کلکه نه دي جوړول پکار چې د انسان په دې کې دومره زیات ورډوب شي چې آخرت ترې نه هیر شي یا دنیا ځان دپاره مقصد وګڼي لکه اعوذ بالله کافران همدغه دنیا یې ځان دپاره مقصد ګڼلې همدغه دنیا دې نه بعد څه نشته دی نو هغوی دومره زیات ورډوب شوي دي چې آخرت نه انکار وکړو او مونږ ته الله پاک دا فرمایي چې په دې آیات کې چې تاسو انکار خو مونږ الحمدلله کوو نه خو دومره ورډوبېدل هم نه دي پکار چې د انکار درجې ته انسان ورسیږي او د آخرت ترېنه هیر شي اوس مال او دولت سپین زر او سره زر چې مونږ ورته ریال او درهم ورته وایو او دارنګې مونږ ورته ډالرې وایو او دارنګې مختلف نمونه دي یورو وغیرہ نو دا په دې کې دومره ډوبېدل نه دي پکار چې انسان نه آخرت هیر شي چې کله په ټیبل باندې تا ته یو کس رشوت ایږدي او ته لا هغه له کار نه کوې
اغلب په دې بنیاد کار نه کې چې ما په کې څه فائدہ ده چې کته نو کر شي ما په کې څه فائدہ ده او کته نو کر نشي ما په کې څه فائدہ ده نو خامخا چې تا نو کر کوم نو په ټیبل باندې خو بس پیسې کېږي خامخا اکاؤنٹ نمبر وتا ته سند کیږي په دې باندې هو پیسې جمع کې نو په دې وخت کې رب العالمین فرمایي چې دا کمې پیسې دستا دي نو دې کې دومره زیات مینه محبت مکو چې ته حرامو کې مبتلا شي او هغه د آخرت نعمتونه در نه هیر شي اغه اخرت نعمتونه انسان محروم پادشي چې کوم نعمتونه رب العالمین په دې آیات مبارک آیت نمبر 15 کې رب العالمین ذکر کړی دي نو رب العالمین زمونږه اصلاح په دې باندې کوي چې د آخرت خوشالیان ځان نه کموي ما او کافرانو لپاره کې دا پیغام دی چې دنیا کې دومره ډوبه گئی ما چې د آخرت نعمتونه انسان بالکل محروم پادشي انسان بالکل آخرت خوشحالی اون ونی لگا کافر د پارا زرے برابر خوشحالی هم پا آخرت کی نشتا نو غرض مدائے دوستانو پا دی آیاتو مبارکو کے نور ډیر زیات خبری دی خلیکن آیاتونو مبارکو پا راتک سر بداغی تفسیر هم بیانو نو دی آیات مبارک ترجمہ کو ما بیا مخی آیات مبارکی چکم تعلق دی پا دی بانے بتاسو پاسانا بانے پوشی رب العالمین ارشاد فرمائی زوینا خیستہ کریشوی دی لی ناس خلق دا پارا حب و شہوات محبت دا نفسانی خواہشاتو انسان دا پارا نفسانی خواہشاتو محبت خیستہ کریشوی دی زکا چے انسان پاغی باندے سناس راحت ورطا ملاوی گی دا چے کم شہوات تی نفسانی خواہشاتو شہوات سس دی اللہ فرمائی من النسائی لکا خزنا والبنینا او د اولادنا زامنونا لورگان لم زګه توجه ډیره څوک نور کی الله پاک زامن ذکر کړي زګه چې لورگان پیدا شي انسان سره ټینشن پیدا شي چې الګ پیدا شي انسان خوشحالي محسوس کی حالان کې زوی ټول نه غټ ټینشن وي او لور چې دا هغه بیا هم د مور او د پلار د پاره ډیر په کار باندې راځي والقناطیر او هغه خزانه المنقنطره چې جمع کړې شوې دي من الذهب والفضه د سرو د سپینو زرو نه یعنی انسان ته داسې زونه ډالرې او پیسې او مختلف کرنسیانې دي دا انسان ته په زړه کې یعنی دا خوښي کړې شوې دي د الله پاک طرف نه د انسان مزاج دا جوړ دی چې داسې زونه به خوښي خو بیا اوس دا خوښي او حاصلې بیا څنګه محبت خو الله پاک چولې دی پیسو سره د مال و دولت سره الله پاک مینه محبت ته چولے دے خو وسی تے حاصلے په کومه طریقہ باندې الله پاک بیا تعالی اختیار در کړي چې په حلال او طریقے حاصلے او کپو حرام باندې والخیل المصومه او یعنی خکلی اسونه مصومه اصل کې نخادار خو لیکن خکلی اسونه انسان لکه نن سبا اسونه نه مونږ اوس خيسته گاډه واخلو چې سو په کم گاڑی کې ناشته په بل گاڑی د خپل گاڑی نه په خ گاڑی باندې نظر وی چې دوی وسومنه زیاته مزي دا د انسان فطرت کې داسې زونه داخل دی محبت به ضرور ساتي هو حاصلولو طریقہ یو د حلالو بل د حرامو اغه الله پاک ښکار کړی دی ول انعام ول حرث او انسان سره د انسان محبت پیدا کړی شوی دی خيسته کړی شوی دی انسان ته یعنی نور ساروی والحرث او فصلنا خو لیکن الله پاک تفصیل بیان کو دا ټول د دنیا سیزون دی خو دا مو سره یاد ساتي چې ذالک متاع الحیات الدنیا دا دنیا د ژوند د تیرې دو ساز و سامان دی یعنی اصل سیز نه دی صرف تیرې دو د پاره اصل نه دی ګڼل پکار والله عنده حسن المآب او الله تبارک تعالی سره خزین دی د استوګ نه د ورتګ او د اوسېدو والا اوس الله تبارک فرمائی چې اے محبوب کریم د دغی سیزون نه ورته فرمایي چې اے دغی سیزون نه در تخصیص او نه خایم نو دغه سیزون کم دی چې کم اوس آیات کې ذکر شول قل اے محبوب کریم صلی الله علیه وسلم تو ورته فرمایا او نبئکم آیتا سلا خبر در نکم بخیر من ذالکم د دغی سیزون نه چې مخکې آیات کې تیر شول د دې سیزون نه آیا بهتر سیز درته ونه خایم اے محبوب کریم خپل متیانو ته وایا اوس الله فرمایي چې دا بهتر سیزونه بدوی چا د پاره شته خوشتا خو وی بد چا د پاره للذین تقوا هغه کسانو د پاره بهتر سیزونه بوي په آخرت کې چې چا پرهیزګاری اختیار کړی دا عند ربهم په دربار د رب د دوی کې د پرهیزګارانو رب په دربار کې به ملاویږي سم ملاویږي جناتون
یعنی جنتونه دی یعنی بهترین سیزونه دی د دنیا دا ساز و سامان نه تجری من تحتها الانهار چې لاندې به بهیږي دغه جنتونو او دغه باغونو نه نهرونه خالدین فیها او دا انسانان پرهیزګاران په دغه جنتونو باغونو کې همیشه همیشه د پاره وي و ازواج مطهرتون او په جنت کې به د سړو د پاره پاکې پاکې بیبیانې به وي اوس نهرونه څو دي نهرونه څلور نهرونه دي یو د اوبو بل د پیو بل د شهدو بل د شرابو قرآن کریم سورة طلاق کې د هغې ذکر شوی دی نو څلور نهرونه دي په جنت کې او ټول تاو را تاو دي او دا به هر چا ته ملاویږي او هر جنتی ته به ملاویږي خو یاد ساتئ حدیث پاک نه دا ثابته ده چې کم انسان په دنیا کې شراب څکلی وي او شراب عادي شرابي وي او توبه یې ته نه وي ویستي او په شراب یعنی بغیر د توبې د شراب د څکلو نه دی مړ شو جنت کې به وي څلور نهرونه ده دپاره خو جنت شراب په هغه باندې شراب چې هغه باندې حرام دی ها یو کس ته شراب یې وڅکل او بیا یې توبه وویستا یا شراب څکل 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 آخر کې پخ پیمانه شو چې الله پاک دا څه مه کړي ما ته معافي وکړي توبه یې وویسته او بیا مړ شو بیا به جنت کې ورته شراب ملاویږي خو څلور نهرونه دي او دا بیا الله پاک جوړ کړي نو بیا تاسو خپله اندازه ولګوئ چې د الله پاک چې کوم نعمتونه دي او د خپل احسانات دي کوم پی د الله پاک پی رضویني دي په بندگانو باندې هغې به بیا څه حساب وي سوچ کې نه راځي خو لیکن انسان خرچ او خوراک او دې سره هم تعلق ساتي خو د سړي مزاج دا دی چې خامخا دومره خوراک او دومره هر څه برابر وي نو د خپلې ښځې نه علاوه ما دپاره خدمت زما دپاره د خواهشاتو پوره کېدو دپاره الله فرمایي و ازواج مطهرتون او بیبیانې پاکې پاکې بیبیانې به وي خو دا مې یاد ساتي چې د دنیا ښځې به د جنتیانو سړو چې ته چې کومې بیبیانې هورې میلاویږي د هغې دنیاوي ښځه به د هغې سرداره وي اوس تاسو به وایئ چې یار دا خو یو ښځه دویمه ښځه خو نه شي برداشت کولی نو اوس دا ډېرې هورې عام انسان ته به عام ادنا غوندې انسان ته به روایتو کې راځي چې هغه ته به 70 هورې میلاویږي یعنی 70 ښځې به ورته میلاویږي نو چې هورې شي او هورو حسن دومره زیات وي چې اویا جوړه جامې واچوي نو دننه بدن به اویا جوړه جامو کې دننه سپین بدن به ښکاري دومره ښایسته به وي نو بیا به دنیاوي ښځو ته به سړی څنګه التفات کیږي هغې طرف ته به څنګه توجه پیدا کیږي یاد ساتئ زما خویندې دي زموږ څومره وروڼه دي حدیث پاک کې راځي چې دا دنیا ښځې چې دي دا به د هورو نه په سوچند الله پاک حسن ورکوي د هورو نه به دنیاوي ښځې زیاتې ښایسته وي بلکې در دې په روایتو کې راځي چې یو بازار به لګیږي د حسن بازار به وي اوس په دنیا کې خو میکپونه دي پارلرو له خلک زی راځي ګران فلان کې پارلر دومره قیمت تو دومره قیمت او په جنت کې به د حسن بازار وي څوک څنګه وایي مثلا سړی لاړ شي چېره زه به داسې چې ښایسته شم بس څنګه چې ووایي زه چې داسې ښایسته شم هغه حسن بازار کې به ځان د پاره څه حسن خوښ کړي بس همغه شان دی به ښایسته شي یو ښځه وایي چې زه داسې حسینه شم همغه شان دی به حسینه جوړه شي نو دنیادارې ښځې اگر چې په دنیا کې به ډېره غریبي تېره کړي او ډېره ستونزو سره به مخامخ وي خاص جامع او سنگار او میکپ به ډېر کمزورې په ژوند کې تېر کړی وي لکه څه مونږ څنګه میندې تېرې شوې دي چې غواګانې او چرګان او وزې او چیلۍ او پټي او داسې زونه به یې تېر کړي وي خو لیکن هلته به بیا د دغې ښځو ته د خپل خاوندانو دپاره احسان به د الله پاک دا وي چې د هورو نه به ډېرې زیاتې ښایسته وي او دا دنیا کې چې کومه ښځه ده دا به د هورو سرداره وي هورو به سرداره وي او بیا چونکې دوه ښځې درې ښځې د خاوند دپاره یو ښځه بله ښځه نه شي برداشت کولی رب العالمین په جنت کې دا ترتیب جوړ کړی دی چې رب العالمین ونزعنا ما فی قلوبهم او رب العالمین فرمایي چې د انسانانو د زړونو نه ونزغنا ما فی قلوبهم زړو من غلن چې کوم زړونو کې کوټ دی او د ښځو یو بل غیرت دی یا یو بل
چې کوم عدم برداشت دی یا سم څه په دنیا کې کیږي رب العالمین به دا ټول د جنت کې د زړونو نه اوباسي. نو بیا کچرې د دنیا د دنیا والا ښځې سره نوري هورې وي نو الله پاک به دې ښځې په زړه کې دانه راولي چې خاوند سره مه دا نورې هورې ولې دي یا دا نورې ښځې ورسره الله پاک ولې ورکړي په جنت کې. نو داسې څه به د زړه نه الله پاک اوباسي او که چېرې دا ونه باسي نو بیا خو جنت کې د ښځې دپاره یو قسم ظاهره باندې عذاب جوړیږي. خو لیکن او دا جنت خو جنت دی په دې کې خفګان شته نه. نو لحاظه رب العالمین جنتیانو دپاره به دا ورکوي. او دریم نمبر دوستانو چې کومه بنیادی سیز دی او کوم یو بهترین سیز دی چې پرهیزګارانو خلکو دپاره په جنت کې موجود وي چونکې هغه تفصیل وړ دی او ډیر پرکشش دریم نمبر نعمت دی. قرآن کریم ذکر کړی د آیات مبارک په آخر کې په هغې باندې لږ وضاحت کوم خو پروڈیوسر صاحب وایي چې د دې وضاحت نه وړاندې یو دمې طرف ته لاړ شه دوستانو دمه اخلو چېرته ځای ما مونږ سره اوسئ انشاءالله العزیز. دریم نمبر نعمت په جنت کې به څه میلاویږي په دې آیات کې چې کوم ذکر دی هغې باندې وضاحت کوو. دمه اخلو دمې نه بعد دوباره راځو. یوزلی بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. رب العالمین فرمائی چې دنیا کې چې څه دی د دینا بهتر پرهیزګار او خلکو د پاره په آخرت کې دی. نو کم سیزونه په آخرت کې دی چې د دنیا نعمتونه د الله د پاره قربان کې. نو الله پاک فرمائی چې جنتونه دی په جنتونو کې نهرونه دی او د سړو د پاره حورې دی. او بیا الله پاک دریم نمبر سیز فرمائی و رضوان من الله او د الله تبارک و تعالی رضامندگی ده. دا ډیر زیات یعنی د نعمتونو نعمت عمدغه یو سیز دی چې رب العالمین به د دغې جنتیانو ناراضي وي ځکه قرآن کریم و رضوان من الله اکبر په الفاظو باندې د الله رضامندگی بیان کړې ده. قرآن فرمایي و رضوان من الله اکبر د خداوند قدوس د خالق کائنات رضا چې دا او رضامندگی چې دا ډیر لوی ده دا ډیر زیات لوی سیز دی. د رب العالمین رضا چې دا دا دومره زیات عظیم سیز دی چې ډیرو پاکو پاکو خلکو به دا دعا غوښته خدای پاکه جنت دم ستا پیدا کړی جهنم تا پیدا کړی. خو خدای پاکه مونږه د جهنم د یرې نه عبادتونه نه کوو او نه د جنت په نه د جنت خواستګر یو چې د ستا جنت د عبادت دې پاره کوو چې مونږ له جنت راکې. خدای پاکه مونږه د ستا عبادت دې پاره کوو چې ته مونږ ناراضه شې. د دغه مرتبه خلک تیر شوی خو د دې مرتبه د خلکو دا مقصد نه دی چې الله مونږه یا جهنم ته بوزي پروام نشته دی یا جهنم پناه در نه غواړو نه نه او یا د جنت طلبګار مونږ نه یو نه یا رب العالمین جنت طلبګار هم ضرور یو او یا رب العالمین د جهنم نه پناه هم ضرور غواړو ځکه چې دام د قرآن کریم د آیاتونو نه ثابته ده چې جنت به غواړې دا د قرآن آیاتونو نه ثابته ده چې جهنم نه نجات غواړې. خو پاد شوا د جنت غوښته او د جهنم نه نجات دا دغه صوفیه کرامو اولیاء کرامو په دویم کیټیګری کې خودی ده چې د ټول نه مقصود په عبادت کې عباداتو کې مقصود چې دی دا د جنت غوښته نه ده پکار. الله پاک سره د عباداتو سودا په جنت باندې نه دي کول پکار. هم دعا ضرور غواړه او دارنګې د عباداتو معاوضه د جهنم نه نجات نه دي غوښتل پکار. عبادات د په دینیت باندې کول پکار دي چې موږ نه خپل خالق و مالک راضي شي. او بیا د داسې خلکو چې کوم زندگی ده او د داسې خلکو د زندگی چې کوم داستان دی هغه انسان سناسب خبرو باندې پوه شي او په هغوی په داستان باندې څوک ډیر پوهېدی هم نشي. خو بهرحال رب العالمین په خپله باندې قرآن کریم کې فرمایي و رضوان من الله اکبر د الله تبار و تعالی رضامندگی دا ډیر لوی سیز دی. نو جنتیانو د پاره جنت کې او د الله پاک رضامندگی ده. اکسپلینیشن د پاره ما سره خوله کې الفاظ نشته زه په کومو الفاظو باندې ووایم چې د الله پاک
رضامندگی چې دا ډېره زیاته لویه ده، ډېره زیاته لویه ده. خو بس صرف دومره به ضرور پکې وایم چې دا هر یو عابد، د هر یو ذاکر، هر عبادت گزار، د هر ذکر کوونکي، د هر فکر کوونکي، د هر یو دیندار انسان ځان ځان لا نظر دی. چا نظر په دې باندې دی چې د چا باندې خوف غالب وي چې جهنم له لاړ نه شم، الله مو د وساتي. چا په دې سیز باندې نظر وي، چا په دې باندې نظر وي چې چا په نعمتونو نظر وي چې الله پاک جنت کې دام راکې او دام راکې او دام راکې، چا په دې سیز باندې نظر وي، او چا په دې سیز باندې چا په نه په یره نظر وي او نه چا په نعمت باندې نظر وي، بلکې عابد او ذاکر نظر وي په ذات رب العالمین باندې، د رب العالمین په ذات باندې نظر وي، نو دغې خلکو بیا په دغه عباداتو په کولو کې جنت طرف ته او جهنم طرف ته زیات دیهان نه وي، زیات دیهان ذات باری تعالی باندې وي، چې دغه ذات مستحق د دې دی چې عبادت یې وشي، دا ذات مستحق د دې دی چې دا راضي شي دې باندې چې مونږ څه کوو. نو زه به یو عام مثال زارس کوم، ماشومان چې ورانه ترې نه وشي ماشومانو نه، نو بعضې ماشومانو دا سوچي چې پلار راته څه ونه وایي، او بعضې ماشومانو نو د پلار نه امید دا وي چې د بازار نه راشي دا سیز ما ته راکړي، یا د ښځې په دې باندې نظر وي چې کور له به څه راوړي، خو د مور په دې باندې نظر وي چې بچی مې صحیح سلامت راشي. بلا تشبیه او تمثیل سي د پوهې دپاره دارنګې د عابدینو، د ذاکرینو، د دیندار خلکو توجه هم بدله وي، چا په نعمت باندې وي، په جنت باندې وي، په حورو غلمانو باندې وي، او په جنتونو کې په مزو باندې وي، او چا په جهنم کې د کندو په یره باندې وي چې دا عذاب میلاو نه شي، دا عذاب میلاو نه شي. اوس عابدینو لکه چونکې نظر لږ نور مخکې تللی وي، هغوی په ذات باری تعالی باندې نظر وي چې رب العالمین مونږ نه ناراضه نه شي، رب العالمین مونږ نه راضي شي، او په جنت کې دا یو د نعمتونو سردار نعمت دا دی، او آخرت کې لوی نعمت دا دی چې انسان ته د خپل رب او د خپل خالق او د مالک رضا میلاو شي. بهرحال الفاظ ما سره نشته زه څنګه بیان کوم، خو بهرحال رب العالمین چې دومره واضحه په صفا سوتره الفاظو باندې الله به فرمایي چې په جنت کې به جنتیانو دپاره ورضوان من الله، د خداوند قدوس رضامندگی به وي په جنت کې جنتیانو دپاره. نو د یې ذکر کول حقیقت کې، او بیا په آخر کې په ښه اهتمام سره رب العالمین ذکر کړی دی. الله پاک دی مونږ ستاسو خپل رضا نصیب فرمایي، او ټول کاوشونه د خپل رضا باعث وګرځولې کی. نو الله پاک آخر کې فرمایي والله بصیر بالعباد، الله تبارک وتعالی په ټولو کارونو باندې لیدونکی دی. راځي دوستانو د آیات مبارکه تفصیلی ترجمه او تفسیر ذکر شو، د دې لفظي ترجمه طرف ته زو. رب العالمین خالق کائنات فرمایي قل از محبوب کریم او نبی اکتور تو فرمایا او نبی اکم، آیا تاسو ته زه د خبر در نه کما به خیر په بهترین سیز من ذالکم، د دغه دنیا ساز و سامان نه بهترین سیز باندې خبر در نه کم، یعنی مطلب دا چې در کوم در الله للذین اتقوا، هغه کسانو د پاره چې چا دنیا کې پرهیزګاری اختیار کړي، الله پاک دې مونږ نصیب فرمایي. عند ربهم د پرهیزګار خلکو د پاره د الله په جناب کې به وي جنات باغونه، تجری من تحت النهار، چې لاندې به د دغې باغونو نه بهیږي نهرونه سلور، خالدین فیها، او به همیشه به وي جنتیان په دې جنت کې، و ازواج مطهره، او سړو دپاره او پاکې پاکې بیبیان وي. پاکو نه څه مراد دی دوستانو؟ لکه دنیا کې زنانو باندې حیض بیماری راځي، ماهواري، جنتیانو کې به حورو باندې دا بیماری نه راځي، حیض ماهواري بیماری، او نه به دنیاوي ښځو په آخرت کې بیماری راځي. او داسې به هم پاکې وي چې لکه انسان کار روزګار وکړي، کور کې زنانه کار مارو کی، خولې مالې پراشي، بدن کې بدبوئی راځي، دا خولې مالې به هم نه راځي په انسان باندې. نو دنیا کې چې کوم سیزونه د ښځې دپاره داسې عیب ګڼلې کېږي، هغه سیزون نه به پاکې وي دنیاوي ښځې هم او هورې، خو اسې ایڈوانس کې اول نه پاکې پیدا کړی شوي دي. او رضوان من الله، او د الله پاک به ترینه رضا وي، یعنی الله پاک رضامندگی به وي د دې دپاره جانب د الله نه. والله بصیر بالعباد، او آغا الله پاک چې دی خلیدونکی دی په عملونو، بالعباد د بندگانو، د الله پاک په بندگانو په اعمالو باندې خلیدونکی دی.
او بیا اوس نیکان بندگان پرهیزګاران مزید الله پاک وضاحت فرمایي چې د پرهیزګارانو په دنیا کې علامت دادا چې الذين يقولون د پرهیزګار خلک کسان دي چې دوی وایي ربنا اے رب زمونگا اننا بشک مونگا آمنا مونگا ایمان را وڑے یقین مکڑے دے پا دینو پہ اسلام باندے فاغفر لنا مونگ تا معاف کے مونگ اوبخی مونگا اوبخی ذنوبنا زمون گناہونا یعنی دا تقوی دارا و پرزگار و خلقو جنتیان و خلقو پا دنیا کے دادا چاگوی با ہر وقت دا اللہ پاک دا بخن پا تلاش کی بھی دا اللہ پاک نہ وہ بخن غواڑی د خپل گناہونو نہ او دا دعا بکئی وقنا عذاب النار او مونږ د جهنم نه اوساته نو دارانګه دا الله پاک دا یعنی په دې آیات مبارک کې دا چې په پرهیزګارو خلکو باندې به خوف غالب وي چې په دې ګنا مراونو نسی الله معاف کړي په دې ګنا مراونو نسی الله دا مراته معاف کړي ترانکه ګنا مکړي الله دا مراته معاف کړي دا مکړي الله دا مراته معاف کړي نو هر وخت د جنتیانو سوچ به په دنیا کې دا وي چې الله ما ته خطایانې معاف کړي او د اور د عذاب نه موساته خو ورسره رب العالمین مزید وضاحت فرمائی چے د جنتیانو پرہیزگارانو صفات دا ہم دی الصابرین صابران دی دوی صابران دی صبر کون کی دی والصادقین او رشتیا ویون کی دی جنتیان بس صبر کئی او تقوی دار پرہیزگار خلق با صابرین وی والصادقین رشتیا ویون کی بوی والقانتین او دوی با عجزی کون کی بوی والمنفقین او صدقی ور کون کی بوی والمستغفرین او استغفار کون کی بوی بالاسحار دا سحر پا وقت کی یعنی دا تحجد پا وقت کی اچھا کم مونگتا ستا سحری ور توایو سحری و دا پشمنی پا وقت کی با استغفار ویون کی بوی دا جنتیان خلق دی او دا پرہیزگاران خلق دی او دا غی خلق دا پارا جنت جوڑ دے دوستانو چکم آیات مخ کی عرض کول غواړم د دې هم لږ تفصیل وضاحت په ابتدا کې کومه بیا به راځو ترجمې طرف ته یو دوه یهودیان دوستانو نبی پاک دوه عیسایان نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لرالل مدینه منورې ته رادن نشول چې کله مدینه منورې فیضای وکتا د مدینه منورې ماحول یې وکتو او هغه آبادی وکتا دا دواړه عیسایان وایي چې دا خو اغه خار مونږ تخکاری چې کوم خار کې به آخر الزمان نبی راضی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو هغه وی چې راضی چې معلومات تو کچھ معلومات وکړه دوستانو نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره ملاو شول دواړه عیسایان اوس دا چا ورته ویلو چې دا نبی پاک د آخر الزمان نبی خار دی اصل کې دوستانو په تورات او په زبور کې تورات او په انجیل کې د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صفات هم ذکرو تر دې پورې چې د مدینه منورې صفات هم پکې ذکرو او عالمانو په خلو باندې دا خبره خوره کړې وه چې نبی آخر الزمان نبی چې راځي د هغې خار به په داسې ډول او په داسې طریقې باندې وي چونکې دا دوه عالمانو د انجیل عالمانو د تورات عالمانو نو دوی ته دا اندازه ولګېده چې دا کم صفتونه د آخر الزمان د نبی د خار ذکر شوي دي خکاری داسې چې دا اومغه خار دی دواړو تلاش نه بعد حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دربار لرال نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ته فرمای انت محمد تانو محمد دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې او زه محمد یم بیا ورته عرض کوي و انت احمد او ته احمد هم نبی پاک ورته فرمای چې انا محمد و احمد ما زه محمد هم یم او ما نوم احمد هم دی ډیره خوږه خبره ده دواړه عیسایان عالمان ورته وایي چې اے محمد و احمد صلی الله علیه وسلم مونږ د یو مسلې پوښتنه کوو که د دې مسلې صحیح جواب تا راکو نو دې نه دا پته لګي چې دا خار هم اومغه خار دی او دا نبی هو تاسو هم اومغه نبی یې چې کوم په تورات و انجیل کې تاسو ذکر او صفات راغلی دي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائے چاہو کہ سوالو کے سوال داو چے مونگ تا داو آئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چے دستا پا کتاب کے در طولو نا غٹا گواہی کم ایوا دا یعنی دا اللہ پاک غٹا گواہی کم ایوا دا چے اللہ یو دے دا اللہ پا توحید باندے طولو نا غٹا گواہی کم اشمار لے کی گی رب العالمین دا آیات نازل کو او پا دے آیات کریمہ کے
د ټولو نه غټه گواهی ذکر شوی دا چې انه لا اله الا هو چې بشک د الله نه علاوه بل څوک د عبادت لایق نشته. د ټولو نه غټه گواهی په دین اسلام کې دا ده. او ولې غټه ده؟ ځکه چې په دې کې دریو کسانو د الله پاک د یووالي دریو شخصیاتو د الله پاک د یووالي اقرار او گواهی کړی ده. یو الله پاک په خپله باندې گواهی کړی ده چې الله یو دی. او الله پاک څنګه گواهی کړی ده؟ علما لیکي چې الله پاک مخلوقات پیدا کړي او هر یو مخلوق په دې باندې گواه دی چې الله یو دی. هر یو سیز د الله پاک د وحدانیت دلیل دی چې الله پاک شته دی. او د هغې دپاره بار بار ما تفصیلونه کړي دي. او زه به دا ووایم چې یو پیاله چې ما مخې ته پرته ده یو کپ پروت دی په دې کې کاوه پرته ده، نو دغه یو کپ بغیر د یو ایجاد کوونکي نه وجود ته نشي راتلی. نو چې هر کله یو پیاله په خپله نشي پیدا کېدی، نو دا لوی لوی اسمانونه او دا لوی لوی ځمکې دا بغیر په خپله باندې وجود ته څنګه راتلی شي؟ یو معمولی نه معمولی سیز تاسو واخلی هغه په خپله باندې وجود ته نشي راتلی. نو په خپله باندې چې هر کله یو معمولی سیز وجود ته نشي راتلی، دا ځمکې او اسمانونه او سپوږمۍ او ستوري او نور او دا اوبه او دا انسانان او دا تمام آب و هوا کې دا تمام مخلوقات په خپله باندې څنګه پیدا شوي؟ پته لګي چې دغې پیدا کوونکو دپاره پیدا کېدو دپاره یو پیدا کوونکی شته او هغې پیدا کوونکي ته رب ذوالجلال خالق کائنات ویلی شي. نو دې وجې نه رب العالمین گواهی کړې ده چې الله پاک یو دی. الله پاک نه علاوه د عبادت لایق نشته. الله پاک څنګه گواهی کړې ده؟ الله پاک د گواهی علامت دا دی چې دنیا یې پیدا کړې ده او دنیا کې ذره ذره چې ده د الله پاک د توحید گواهی ورکوي. دویم نمبر په دغې غټه گواهی کې د فرشتو گواهی ده. فرشتو څنګه گواهی ورکړې ده؟ فرشتې چې پیدا دي دا الله پاک په حمد و ثنا صفت او په تقدیس او په تقدس کې اخته دي او د الله پاک بړیان او صفتونه بیانوي. دا د فرشتو گواهی ده. او دریم نمبر گواهی چې په غټه گواهی کې شمارل کیږي و اولو العلم قائما بالقسط. او علماء کرامو دا گواهی ورکړې ده چې الله تبارک تعالی نه علاوه بل څوک رب نشته معبود نشته، چې دغه علما قائم دي په انصاف سره او په گواهی سره. نو رب العالمین دغه آیات نازل کړو. یهو عیسایانو سوالو کو چې ټول نه غټه گواهی کمی وه ده، الله پاک دا آیات نازل کو چې دا آیات مبارک څنګه نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عیسایانو ته فرمایل چې دا ټول نه غټه گواهی ده الله پاک په توحید باندې دا ده. عمغه دوه عیسایانو الله سره وړاندې کو او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک په دربار پر انوار کې ایمان قبول کړ، مسلمانان شول او الله تبارک وتعالی ول صحابیت مقام او مرتبه ولا ورکړه. نو دی آیات مبارک سه داس شان و نزول سه پس منظر و ستاسو په حضور کې ما وړاندې کوم. خجی یو خبره زدا کوم چې بعضی کتابونو د دغه آیات مبارک په تفسیر کې بعضی سه فضائل ذکر کړی دي چې د هغه فضائل نه یو فضیلت دا دی دوستانو واورئ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دو دکی دو نا وڑان دے دا آیات مبارک دا سورت آل عمران آیت نمبر 18 دا آیات مبارک دو دکی دو نا مخ کے چاہم ہوئے لو اللہ پاک بس ذر فرشتے پیدا کی 1000 فرشتے پیدا کی او دا ذر فرشتے با قیامت و رضے پورے استغفار وائی دا بخن دعاگان بغواری اگر چاہ دا پارا چھ سوک دا آیات مبارک دو دکی دو نمخ کی تلاوت کی. دا حدیث مبارک دے بعضی مفسرینوں ذکر کرے دے او بعضی مفسرینوں بعضی علماء دا حدیثو اگر چھ پدے باندے کلم اچت کرے چھ پدے کے حدیث کی خبرشتا خو بارحال دا آیات مبارک چھ دو دکی دو نمخ کی یوزل ویل تلاوت پکار دے چھ کم فضائل ثابت تھی اگرچہ پر روایت موضوعو سرا خو بہرحال سنا سے فیض و برکت مونگ تو ملاؤ شی خو لکسنگ ما عرضو کو چی یو روایت دا ہم دے چی زر فرشتی و پیدا کی گی او اغا با قیامت ورز پورے دغه انسان دا پارا دا بخنے دعا گانے غواڑی. ذکر رب العالمین فرمائی آیت ترجمہ دا سکو مزو شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو. اللہ پاک پا دے خبر باندے گواہ دے. شہد اللہ گواہی کرے دا اللہ پاک
انه بشكدا الله چدی لا اله الا هو نشت د سوا د الله پاک نه د عبادت لائق والملائکتو او فرشتوم دا گواہی کړي دا چې الله پاک نه علاوه سوک دی بات کا لائق نشتا و اولو العلم او علی د علم خاوندانهم په دې باندې گواہی کړي دا چې د الله نه علاوه سوک دی بات لائق نشتا قائما بالقسط چې د عالمان ولار دی په انصاف سره لا اله الا هو نشت د عبادت لائق نشت د عبادت مستحق مگر یو اغا ذات ته چې اغا الله دی العزیز او اغا الله ډیر د غلبې والا دی اختیارمند دی الحکیم او د حکمت والا دی دوستانو چون کې دوست یو بلې دمې وخت شو دمینه بعد برازو او کوشش کو چې د دې رکو اختتامه پوري استاذ په جناب کې تفسیر وړاندې کوم وړشن دماغ لو دمینه بعد دوبار رازو یوزل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده چې نن پروگرام د قران کریم ترجمه او د تفسیر دی س آیاتونو ترجمه او تفسیر بیان شو تر دمې پورې او د دمې نه بعد چې کوم آیاتونه موږ د پاره مخ کې راغلی دی داغي تفسیر او ترجمه بیانو تر پروگرام اخیره پورې سمره آیاتونو تفسیر ممکن دی خو کوشش کو چې د رکو اختتام پورې مونږه تفسیر او ترجمه بیان کو دوستانو چې کوم آیات مبارک نونسم آیات مبارک مون تفسیر بیانو داغي تمهیدی کلماتو کې به د پوهې د پاره زدا ضرور وایم چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په زمانہ کې ډیر مذهبونو يهوديت او عیسایت چې دا پیش پیشو عیسایانو به لکه څنګه ول سپاره کې تیر شوی چې وقالت اليهود ليست النصارى وقالت النصارى ليست اليهود يهوديانو دا نظریه وا چې عیسایان دین چې دی الله پاک په جناب کې مقبول او قبول نه دی او د دې څه حیثیت نشته عیسایانو به چې يهوديانو د دین څه حیثیت نشته مشرکان زالا ځان لا حق پرست ځان تویل چې دا کوم بوتان ته عبادت کوو دا هم یو دین دی چې پلارانو نیکون را روان دی دام په حق باندې دی خو غرض مدا چې هر یو مذهب والا او د هر یو مسلک والا هغه وخت کې چې کوم مذهبونه د هر چا دا سوچ وو چې زمونږ مذهب چې دا په حق باندې دی خو لیکن رب العالمین خالق کائنات چې کله نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مبعوث فرمایلو نبوت اظهار او د اعلان کولو حکم یې فرمایلو لازمه خبر ده مسلمانانو هم دا اعلان وکړو چې زمونږ دین دین اسلام چې دا حق دی هر چا پښتنه وای چې هر څوک وای چې د ما د زما د منګي شملې خوګي دي هر څوک وای زما د منګي شملې خوګي دي خو هر چا به د خپل منګي د شملو وضاحت کولو هر چا تخپل دین او خپل مذهب چې دی دا ورنږدې وو خو چې کله دین اسلام راغی نو مسلمانو تخپل دین مذهب ورنږدې وو او حق ګڼلو او حق او نبی پاک مبارک پیغامات هم ټول حق وو نو رب العالمین په دې کې چونکې مختلف قسمه ده هر چا نظریاتو چې مونږ الله پاک ته نږدې یو مونږ الله رسول ته نږدې یو مونږ په صحیح دین باندې روانو رب العالمین بس خبر اخلاص کا او ختمه کا چې هر سو خوب د خپل دین دعویدار وي د خپل مذهب دعویدار بوي چې مونږه دین او زمونږ مذهب چې دا درست دی خو لیکن رب العالمین واضح الفاظ باندې فرمایل چې هر چا بخپل سوچ وي خود الله پاک په دربار کې چې کم مذهب او کم دین چې دا مقبول منظور او الله پاک دا قابل قبول چې دا اسلام دی او دا اسلام داوا چا کړي وا مسلمانانو کړي وا او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک داغه پیغام ور کړي وو نو رب العالمین فرمایل يهوديت ته ک عیسائیت ته ک شرک ته او ک هر یو مذهب او هر یو دین
دے کا آسمانی دین دے کا پس مکہ باندے جڑ کرے شوے دین دے رب العالمین قیامت اورز پورے پیغام فرمائلو چ یو دین ہم دا اللہ پاک پہ جناب کے مقبول و منظور نہ دے ان الدین عند اللہ الاسلام بے شکا دا اللہ پہ نیز باندے دا اللہ پاک پہ جناب کے غورا مقبول و منظور دین چ دے دا صرف اور صرف او یوازی دا اسلام دے نو اسلام اغا دین دے اغی دین تا یہودیت وائی د بل دین ته نصرانیت یا عیسائیت وای اغوی دین ته شرک وال دین وای خو لیکن زمونږ دین ته چه دی د اسلام وای او اسلام دین چه د الله پاک په جناب کې قابل قبول دی نو کچره اوس هم زبدا وایما چې کچره اوس هم زمونږ په دې الفاظو کې مونږ شف شف کو او مونږ ځان ته روشن ضمیر وایو چې ځاسنا سو کول پکار دی په دین کې ډېر زیات گنجائش ته او مونږه دین مونږ لکم تعلیمات را کوي او هغه نه هټ کر په دین کې مونږه کرسمس ډېر ادن نکو یا مونږه په دین کې ویلنټاین ډېر ادن نکو یا په دین اسلام کې وایو چې دین اسلام خو ډېر غټ دین دی او وسیع نظر دین دی او وسعت ته پکې نو لہذا دام کا پکې وشي پروا نشته او که دام پکې وشي نه نه اللہ تبار و تعالیٰ پخپل بان واضح و فرمائلا شد اللہ پاک پا جناب کی چکم دین دے دا دین اسلام منظور و مقبول دین دے دا دین ہٹ کر چکم دینون دی دا دین دا غی دا دینون یو یو ادا چھ دا اللہ پاک دا منظور و مقبول ندا ہاں چکم ادا دا غی دا دینون دا اسلام مطابق دا نو اغا بیا اللہ پاک پا جناب کی دے دا وجن مقبول و منظور دا چاگم اللہ دین دے و دام دا اللہ دین دے دوارا برابر دی خو کچرے دا سے اداگانے دا سے کردارونا او دا سے رسم اور رواجونا پا داغی پا دین کیوی چاگا اسلام سر داغی تعلق نوی نو اغا بیا پا اسلام کی را دن نکولو اغی تا بیا اسلام ویل دا دین غٹ ناپویتیا او دا دین غٹ جہالت او حماقت چے دا نشترے دا خبر ما دید پارو که دوستانو تیر ورس باندے یو کس ویڈیو راولی گلا او پاغی ویڈیو کے چونکہ پیغام بورکم دی چونکہ آیات سر تعلق لری دا منس کی خبر رہا ہے دا شوا یو ویڈیو چار ما تراولی گلا او ایجوکیشن افسرو اگی ما تراولی گلا شاید چی پروگرام تم ناستوی زبی نمناخ لم اگی ما تراولی گلا او پاغی کے زمونگا بازی سکولونو چی کم پریمری لیول باندے کم انگلیش بکس دی نو پاغی کے داسیو اگی ورکڑی دی چی میاشتو نمونا د میاشتو نمونه او لیکلی دی جنوری فبروری وغیرہ وغیرہ تر اخره پورې نو بیا د نمونو ماشومان ته د میاشتو نمونو زده کولو د پاره یو لیست جوړ کړي او لیست مخامخ وضاحت لیکلی چې په دې میاشت کې دا سلیبریشن کول پکار دی دا فنکشن مناول پکار دی دې میاشت کې دا فنکشن راځي دې میاشت کې دا فنکشن راځي دې میاشت کې دا فنکشن راځي نو چې کم د میاشتو وضاحت په توګه باندې کم خانه جوړې کړې په کتاب کې پاغې کې چې کم وضاحت ورکړو چې په دې میاشت کې دا دا تہوارونه دا دا سلیبریشن کیږي دا دا تہوارونه مناویږي دا دا خوشحالیانې کیږي نو پاغې کې به بعضې میاشتو کې چې کمو میاشتو کې کرسمس مناویږي هغه میاشت کې ورته کرسمس لیکل شوی دی په کمو میاشت کې چې نور د عیسائیت چې کم پیغامات دي عیسائیت کم تہوارونه دي نو هغه سیزونه په کې ټول لیکل شوی نو چې دا ماشومان کله رالویږي او دغه ماشومان ته د اے بی سی په کتاب کې او په ابتدائی نرسری او په دی عمر کې دیتا دغه میاشتو کې د عیسائیت چې کم پیغام را دنه نشي او د عیسائیت والا تہوارونو تصور د دی جوړ شي لازمه خبره ده چې بیا انسان راغړ شي نو به کرسمس ډے کې مو سره مونږ ولاړیو او بیا ور سره مونږ په د دوی په مذهبي تہوارونو کې مناوي ولاړیو سره او بیا مونږ مختلف قسمه ډیګانې او مختلف ورځې به مونږ نمانځو او بیا به مونږ دا ماشومانو تصور دا جوړیږي چې دا په اسلام کې دا سیزونه داخل دي څه به وایي چې مونږ ماشومتوب کې دغه سیزونه مونږ لیدلی وو نو بهر حال
غرض مدای دوستانو خبره تر ډیره زیات شوی مان خو بهرحال زبر دا وایم چې دین اسلام په دایره کې چې څه شی دی هغه موږ ته قابل قبول دی د اسلام په دایره کې او د اسلام دایرې نه چې کم سیزونه بار دی هغه بار سیزونه ته موږ ګورو چې د موږ دین اسلام هغه بار سیزونه نه چې په نورو مذهبونو کې دی هغه موږ په اسلام کې څومره د هغې گنجائش دی څومره د هغې گنجائش تا او کنشته هغې د بیا قتل پکار دی اسې نه په خپل ترو باندې بعضې رسومات اسلام کې را داخلول دا بالکل د اسلام سره د قرآن کریم سره ظلم دی ما خو چې روکو ته اخیر ته به رسو خو بهرحال روکو په اختتام کې یو آیات بلم پاتې کیږي خو انشاءالله ورځ روانه ترجمه کې به وایو راځئ د دې آیات مبارک ترجمه کو چې نبی پاک رب العالمین خالق کائنات واضح ارشاد فرمایلو چې زما په دربار کې دینونه به ډېر زیات دینونه وي خو الله پاک فرمایي ما په دربار کې دین اسلام معتبر دی او ما په دربار کې دین اسلام مقبول او منظور دی ذکر رب العالمین فرمایي ان الدین بشکا دین عند الله دا الله پاک په دربار کې غورا او مقبول او منظور دین الاسلام اسلام دی و مختلف الذین اوتوا الكتاب او اختلاف او کسان نو کړي چې چاته کتاب ورکړی شوی و تورات و انجیل الا من بعد ما جاءهم العلم وروسته د دې نه دوی اختلاف شروع شو چې کله دوی ته علم راغی بغیم بینهم په خپل منځ کې د بغاوت د وجې نه او زد بازی د وجې نه و من یکفر بی آیات الله او الله پاک فرمایي د ما د څوک چې انکار کوي د ما آیاتونو نه فإن الله سریع الحساب بشک الله پاک ډیر زر حساب کوونکی دی دې آیات په دې حصہ کې تفسیر شته دی خو بهره وخت مختصر دی زه به اختتام وکړم په دې دعا باندې چې رب العالمین زموږ استاسو د قرآن کریم سره د قرآن کریم د علوم و تفسیر و ترجمه سره مینه محبت پیدا کړو په دې باندې عمل کړو توفیق نصیب فرمایي کمو دوستانو د دعاګانو التجا کړې ده خداوند قدوس سره زموږ ټول جایز مرادونه پوره فرمایي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین